ذکر شفا ہے ذکر ہے دوا نجات ملتی ہے اس کو یقین کرے جو قلب سے ذکر اللہ ذکر سے بڑھ کے نہیں ہے عمل کوئی ہے فرمان رسول اللہ لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ سمت نبی بو جہل گیا اس نے یہ کہا گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا سمت نبی بو جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا آقا کا فرمان ہوا فضل سبحان ہوا مٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمنو عزت مندو ہر زے کیچے او دو ویڈیو سو گورے اول بزدا ویا مچی ڈیرے در سرا شیئر کے دا شیئر بٹن تا وتا پدی وجہ ویڑے چھ اکثر مجھے دی مدرسو جمعتونو کویونو غریبانونو یتیمانونو دغه خلکو مجھے خدمت کو ہینڈ ٹو ہینڈ چیریٹی فاؤنڈیشن دو پکم زے کی چیزن ویلوڑی ما دو دی سلیخونی مدرسہ دا دیتا دی بیٹری او سخت ضرورات دی سولر پاور بیٹری او چکم دی دی ډیر سخت ضرورات دی بیٹری کوم چې وسره چا مدد کړي او اغه بیٹری ختم شوی وی اغه ته نوري بیٹری لګیدلې دی اغه بیٹری الله تعالی مهربانه شو یو داسې خور چې ډیره غیرتمند خور اغه دی خپل لوس بنگړی چې کومې استلیو کویانو دی پورا اغه پیسې چې موټر کړی وی 840000 روپے اغه کویان مې کنستلو سپ کویانو باندې ولګیدلې اغه خور مو ته جواب وکړو چې دی مدرسې ته بیټری او سخت ضرورت دی اغه بیټری او ته مو طرف نه پورا کا دو بیټری وې دی 500000 روپے خو مشته ملو شوې په 300000 روپے باندې 300000 روپے باندې مشته دو بیٹری ملو شوی په دې مدرسہ کې هر انګي خلک شته دی بار نه هم مشومان روسی پېښور نه هم روسی د کې یتیمانون هم شته دی د کې بیا سره زبو یو وړه د و دغه خورته کوم چې الله تعالی دی دغه سي کور دغه سي ګور دغه سي جنات کې روخونه کا څنګه چې دې مشومونو لایټ لایټونو بندوباست وکړو او تو ته روشنایی جوړ کړه الله تعالی دی دغه سي په خپل بچي خوجو باندې مړه کا او دغه سي په کور دی الله تعالی رحمتونه وروا نور د و دي پورا ز مشر امیر صاحب شته دلته کې مفتي صاحب شته یغونه به هم د و خلو ایمو سره ایمو په دې شوکه تو سی وینه فیاض خټک ایمو سره دلته ویلور دی چې په تور شپه باندې بخته کلینا ټول یو کله دی خو بخته وته زکه چې تاسو یو پیژنې یا غزه نه په دې تور شپه باندې متزون را ورسولو نو د داسې غیرتمند خلکو داسې غیشو خلکو موشت ضرورت ته چې د دې قوم د دې کلی د خلکو د یتیمانو د بیمارانو سره یو منډه ترړه جوړ شي ز دغه خورته ډیر جو داد ویر کوم الله تعالی دې په کور رحمتونه کړه او زبداویم چې دوه بیټری چې کومې وي
دو درې لاکو روپیو بیټری وی دو دی اغه کویونو پیسې وی چې کومي خور یا خپل لوس نه خپل بنگړی استدی و د سرو زرو او آی خرڅ کړیو سم په کویونو ولګوي او سې سم په دی بیټری وباندې ولګوي درې لاکو روپیه قدرمنو دو مدرسې چې کومي دی کی مشومون سبق یې په دو باندې خامہ خاطر سی خیال کوي ځکه چې دو مشومون کدی پېښور دی کدی هرز دی کدی موج دی کلی دی کدی خپل اردګر دی لاکو دی دو ټول دی موج مشومون دی دو ډیر ضرورتونه وی په دو مدرسو کې ماشاءالله دو مفتی صاحب دی او دو نور علیمون چې دلته کې وسره دی ور دو تر دو بجو تر دریو بجو پورې تهجد پورې دی لګی وی دلته کې سبق یې نو زه به بیا ویم چې والدن خوري چې تو خپل زون دی غمجن کلو او نور غادي پرون کلو خو الله تعالی دې ټول افیکټ یې تو په هغه دنیا کې پکور ولا او هغه ځکه دې پکور ولا چې په کوم ځکه یې تو اڑخ لګي تو سي مصر رسه چې امیر سیب نه ای مفتی سیب نه ای وا دوا وخلو او ستره دوا نه وخلو زب بیا تو سي تا ډیر ډیر شکریا د کوم چې هند ټو هند چریټی فاونډیشن سا دما بوار پکوي دما ادبور په مونږ کوي او د مو د ټول ټیم زه ډیر شکریا د کوم چې مو ته د شپې او د ریزي ازیر دی الله تعالی دې دوته هم اجر ورکړي تو سي رسه مصر چې مفتی سیب نه وا دوا زنانا دے پر دعو کہ اللہ رب العزت دے چکم دا صدقہ کری دے پخپل داری علیہ کی قبول و منظور ہو گر ننو گرو دے جامعیت الحمدللہ دے اخپل کوششو کو اخپل سونا اغی خر سکا او دے مدرسی تے روڑا دے مدرسی طلباو اغا چکم مشکل و اغی حل کو نی اخلاص را دعو کہ الحمدللہ رب العالمین والعاقبت المتقین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين إله العالمين يا الله تون أسوالكم لدي يا الله دو مدارس مراكز دي تو ایتو کورونه دی الہ العالمین دې سره چې څوک مالی او جانی خدمات کوي الہ العالمین ته دنیا او آخرت خوستا وګرځي الہ العالمین یقینا چې مدرسې ته دی بیٹھے او ډیر زیات ضرورت او طلباء ته دی روشنه ضرورت الہ العالمین یا الله دوی به زنونه ډیر اخلاص کو خپل زیورات خرج کو طلباء دا کوم مشکل دی دای حل کو الہ العالمین یا الله په آخرت کې وتعالى مقام نصیب وګرځي الہ العالمین دې بدلا او ته په آخرت کې ویر کې الہ العالمین کدی مو ډیر هم بدلا ویر کو دی ته موږ ډېر هم سوي یا الله موږ وړې خولې د وړه لسونه به سوي ورکو خو یا الله ته رحیم و کریم ذات الہ العالمین تو په دربار کې دی هیڅ شي کمی نشته الہ العالمین یا الله ته دی بدلا ورکې یا الله په آخرت کې وتعالی مقام نصیب وګرځي الہ العالمین یا الله په دنیا کې هر قسمه مصائب تکالیف ختم وګرځي الہ العالمین بیماری ختم وګرځي جنگ جګړې ختم وګرځي کور کې برکات او ثمرات نازل وفرمي الہ العالمین په دی وی روپیه تا کروڑہانی کے ویر کے الہ العالمین یا اللہ دو صدقہ جاریہ او گرزے الہ العالمین ترقی الله په دې ژوند کې خوشاله نصیب وګرځي ای ژوند نه بعد قبر ولا ژوند وته خوستا وګرځي یا الله د آخرت ولا ژوند کې سرخرو وګرځي الہ العالمین یا الله ته نسوال کو یا الله ته رحیم و کریم ذات چې څوک هم مدرسې سے جانی او مالی خدمات کوي تو کور دے یا الله دې حفاظت ذمہ تو اخستی دا الہ العالمین تو طول تاجر عظیم دیر پہ اخلاص سره خدماتو کو الہ العالمین مجھے تے واخر کو یا اللہ تے دی دنیا و آخرت خوستا ہو گرزے عمرون کی برکات ہو گرزے الہ العالمین یا اللہ مجھے طول دی اللہ دی خیر کو دی ہر قسم شر و فساد نہ مجھے پا امن کی کہ الہ العالمین یا اللہ پا دی ملک پاکستان کی اللہ امن و امان رو والی یا اللہ دو خوستا ملک شرعی نظام سر نافذ ہو گرزے یا اللہ ہر قسم مصائب و تکالیف نہ پا امن کی کہ الہ العالمین تو نسول کو یا اللہ امو نارینا و زنانا ٹولی کامیاب کی یا اللہ دی حیا دی عزت ولا ژوند مناسب ہو گرزے خوش کر دو کوم زنانا چ خپل قربانی ویر کا الہ العالمین یا اللہ ادی بدلا یا اللہ تو نسول کو یا اللہ پا دی دنیا امیر کے پاغ دنیا ایم ویر کے الہ العالمین تعالی مقامات و تنصیب او گرزے و صلی اللہ تعالی خیر خلق محمد و علیہ و صحابہ اجمعین برحمتک
بس دغه د کومي بيټري چې وي دو تقریبا یو 25 بيټري دي مخیل چې سمره ده بس الله تعالی دې دغه خورته نور هم همت ورکي چې داسې کار خیر کورونه کوي الله تعالی دې می ټولو نه کار خیر کورونه ولي ایمو سره کیمرمن کریم خټک رسره دي هند ټو هند چاريټي فاونډيشن ټيم او دلري نه چې کوم دې ممل ما ده فیاض خټک زه دې ټولو ډیر ډیر شکریا ده کوم ایتو سره ټولو ډیر ډیر مننه او هند ټو هند چاريټي سره مدد کوي اللہ وبرکاتہ